اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. خوږو مینوالو، زیم ستاسو نور ستاسو عزیز شیرادم خان جدول د پروګرام سپینو خبرو سره، او دا وخت یې مال محمد بهار سره، او یو بل خوندور مشاعره چې کوم دین هغه موږ ستاسو خدمت کې وړاندې کوو. د محمد بهار بیا څه تیاری کړی دی او حالاتو باندې نظر ساتلی دی، نو راځئ چې نیک پنیر غلط محمد بهار سره تاسو موږ ملاو کړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. غلط محمد بهار څنګه یې؟ زبردست جی، الله رحم دې. ها نو بیا دې څه تیاری کړی دی؟ روح دا زمنګا خاص نه دی، شیر اعظم دی، او په گندب کې او په گدون کې منتظم دی. نور محمد لا دا هم مشر د ټول کام دی، او په ټوپای کې د ملک رحیم په چم دی. دا یو چربی ته جی سختی به د قیامت وی، ټول لمب کور وکر وی، په هر چا به خولی وی، ګرمي به وی، ویشانه نیزوار کته بنور وی، د خدای به پیسدی وی، د خدای به پیسدی وی، هر وجی به وی بیتابه، الله به وی غضب کی، او ګرمي د کته ور بره کوزیږي، د افتابه نزور به وی نسب کی، عجز به مخلوق په دې میدان وی د جواب او لاړ به وی ادب کی. نو 50 زره کاجونه د غربز به د مخشر وی، بس دا به سلسله وی. مخلوق پټول د یری نه اسمان ته بره ګوري، دم نه بوي پچا کی، او درک په میدان کې چرته نه دګي، د سوري نه یخ پوي پیزا کی. نو خلاصې بچا کی نه وی نه پچا کی، بدا زوري راګیر بوي سزا کی. نو بربړ بټول دم یې روز بډیره د خطر وی، او د نور به پیم دی صاحب. یخ نه اسمان کی به بجلی دا سی پڑکی گی، لکه غور و آواز به خطرناک وی، بیتا با به مخلوق وی، هر طرف تا به بشور و شغلی با دا اپناک وی. نروان بشی دا خلق دا آدم بابا پا لور و طول خلق پا بی باق وی، نبیان با بی عجز پا غضب با پاک اکبر وی، او پا نفس پا زلزلی وی. عجز هر نبی با وی بغیر دا خیر و ناسا، درنه با پارچا وی، تنبه با بی دازمک وی، آدم با بی دا پاسا میدان که با غوغا وی. نو بهار د محمد بس توبه در توبه ساده، هر څه بر اختیابی، نو قبول به شفاعت زمنګ الله ته سر ور، قبول به شفاعت زمنګ الله ته سر ور وی، او نه چم نه بمالی وی. دا جی او بده چار بیت دا بلاندا بده دا چې په خوا چې بوادو، نو پنی به وی د دروزی، او پیمنه به د الوان وا، بابوز د میزری د درگی به وی منګز، یو خادمه پداشان د ناوی دندا سو تور رانجب کورنی او ساده ساده ادم او زمنګ د مشرانو رواجونه په خوانیو هر کار د غي سمو. نو د کلی به مولا او بس نکاح به زبانی او راټول به ورته چمو، د ناوی په لاسونو به پوری کړی نه کریزی، او خدا به د میدان و د خدو مشرانو به د سترګو شیشرنګ او کادی به د سپینو منزه د پاره پروت په دارچا په کور کې لنګو وړو د میچنو. نو د چم به یو تنورو د هغې خلکو یو ننګو کټکی د سرمنو، نو کټونه د واده به یې اودلې په بروز، یو دا رز به د تاوان وه، دا رز به د تاوان وه. جمع شوې به ټبر و کوغا د به خیرات و اخلاص و، په هغې کې غم د هر سړي په سر و، بس داسې یو کات و. نو پیسې چا کره نه وي، خو سکون خو برابر و، نه شر و نه فساد و، بهار خوشحالۍ کې تیرېدلې شپې او ورځې، او رڼا به د ایمان وه. مینوالو منګه لال محمد بهار به تاسو ته وخت په وخت چې کوم دن اورو، تاسو خپل کمنټس چې کوم دن هغه موږ له راکوئ، او دا پروګرام شیئر کوئ چې پرمختګ کوي، او د لال محمد بهار د پښتو ژبې لپاره ډېر زیات خدمات دي. لال محمد بهار د تاسو چې ته کوم دا دوی به چاربی ته وایي، نو دا ټول د پخوانی وختونو عکاسی موږ را، نو څنګه هغه وخت کې خو تا خو ډېر عمر دی، هغه وخت دی یادی؟ هغه وخت کې ډېر خوند جی، ډېره مزه وه، ډېره مینه وه، ډېر اخلاص و. خلکو به چې خلک را جمع کړم، د دې دپاره به را جمع کړو چې ته به سکای، ته به سکای، نو چا به وي سروې به زه راوړم، چا به وي اوړه به زه راوړم، چا به وي دا کار به زه وکړم. اوس چې را جمع کړي خلک، نو وي څه پاخه کړو، نو هغه مینه او هغه اخلاص هغه خوند دې ووته. په دې وجه خلک ودونو کې هم چې شرکت کوي، نو بس د منټونو په حساب کوي. د دې اوسني دور غمونه او خاده دواړه چې کوم دینو متاثره شوي دي، دا د پیسو او د غریبو د کمزوري د وس نه دي. الله پاک دې په خپل فضل وکړي. نو مینوالو موږ سره اوسئ، انشاءالله لا شان نوي نوي اپډیټس به درکوو.
ویب شیر آدم خان جدون ستر جرنالیست دی نسوابه مهربانی.